حیران صاحب الماسه تاسو ټوله دلته سې ګوره هر یو چیز دا کار کړی ده، ډېر بد کار کړی ده، غولې خوړلي دي چې خپل مشره سره داسې کار کړی. الماس جانه ته م اورې، حیران صاحب ته م اورې. ګوره اوس موږ دلته راځو، هلته سپیس که جوړوو، هر مبارزه چې کوو که نه، بیا دغسې که زموږ یو مشر راځي، هغه راځي، دومره ورته بیا بې احترامي کېږي، دا ښه کار نه دی. حیران صاحب ګوره مه خانده، خیر دی. نو ته حیران صاحب ته ولې وایې؟ حیران صاحب خو کوهوس نه و، نو کوهستان دې معلوم دي، خپله لاړ شه ویې ګوره. نه یعنې د شاهد په هغه باندې چې سبا ورځ که زه هلته لاړ شم او ورته ووایم چې وروره دا د کار غلط کړی ده او دا څوک وه چې دا کار کړی ده، هغه خپل هغه باندې هغه وکړي چې مثال له خبره دلته حیران صاحب و الماس صاحب و، دلته شکایت وشو چې جانان اکا ته ریموو کړی ده، دا څوک وه باید پیدا شي چې بې انتفاقي څوک اچوي دلته، دغه موږ باید پیدا کړو، بې انتفاق سړی موږ باید پیدا کړو. بس وروره نه پوهېږو چې دا څوک داسې بې انتفاقي چوي، خو دا بې انتفاقي نه ده پکار. عباسه وروره ګوره نو سپیس جوړ کړي، بیا جانان اکا دې ریموو کړي. جانان اکا راوړه دلته ویلی چې زه د عباس سپیس نه چا ریموو کړم، کیدای شي عباس ریموو کړی وم. نه زما خو ریموو کړی نه ده، که ما ریموو کړم ما خپل دلایل به درلودو او جانان اکا کوم خبره هلته کړې نه ده، کوم هغه دې کړی نه ده چې زه هغه خدای ناخواسته ریموو کړم. پوه شوې؟ زما سپیس نه څوک ریموو کړی ده، بد یې کړی ده، غولې خوړلی ده. پوه شوې؟ زه دا کار نه کوم او زه بیا جانان اکا سره کار نه لري. جانان اکا چې ده زموږ استاد د مقصد متوجه اوسېږي، هغه